دیا الله ساو درنه یم کال ولسمشی زی ټاکنی چیل په لې دو مخ کې په زینو یزبونو تلفونو او جفو کې د اختلاف سبب ګرځیدلې انتخاباتي ائتلاف لمنځه لاړ ملي جفاو ویشل شو په اسلامي حزب کې د اختلافات رامنځکېدو سبب ګرځیدلې کئ مشخصا اسلامي ګونترا شو د عبدالحادی غندیوال په مشی انجنیر محمد خان د ډاکټر عبد الله عبد الله د لومړی مرستېال په توګه معرفي کړي چې دا کار د حزب د رهبری شورا د زین غړو لکه جمعه خان هم درته مخالفت سره مخ شوې ده همدارنګه د انجنیر ګلبودین حکومتیار په مشرۍ اسلامي حزب له سره پوسنی شرایطو کې له ټاکنو سره خپل مخالفت کار کړی دی خو له بلی خوانه بیا خاغلی قطب الدین هلال چې د حکومتيار په مشرۍ د اسلامي حزب د رهبری شورا غړی او په ټاکنو کې د کاندید دوه خبره کوي سلام وخت او په خیر زه شاپور بختیار ممتاز د توضيحات خبرې خپرونه لیدونکي است په اسلامي کې د اختلافات او د خاغلی قطب الدین هلال د کاندیدو په اړه خپل له خاغلی قطب الدین هلال سره مرکلرو ملتيامه وکړي خغله هلل ستاره مش بخير غلي خبرو خیر وسې ډېره مننه خیر وسې الیکم لمړی غواړم پښتنه وکړم چې آیا ولسم شریس ټاکنو ته د ریګي کاندیدیاست بسم الله الرحمن الرحیم و د الله په فضل د آزاد کاندید په شکل ولسم شریس ټاکنو ته کاندیدیا کوم مدرسه کاندیدیاست د یو آزاد کاندید مستقل آزاد کاندید په صورت کې ایا د حزب اسلامی ملاتار له ځان سره لرې امید مې دا ده چې د هزه میلیونی کسان چې په دی افغانستان کې دي ان شاء الله هغه به زموږ ملاتړ وکړي په منظور مه خاغیر حکومت یار نو ایا د خاغیر حکومت یار مشوره هم هم دا ده چې تاسو باید کاندید شپ انتخاباته کوي کنه انجنیر صاحب حکمت یار خو زمنګ محترم رور او د حزب اسلامی امیر ده د کېښ کنه شته او اوس په دې حالاتو کې غوښه واقع ده چې د غوي پ وړاندې د انتخابات په حق له ځنی موانې دي ځنی مسایل دي ځمه شرطونه او دي چې اغه د غوي حل کول غواړي او نو اول دا ده چې زمنګ لاس رسایم ورته ورته مشکل شي نو ولی پخپله حکومت یار سړی او حزب اسلامي هميشه په ټاکنو باور درلودله او ټاکنه یو اصل بلله خو د په خاصو شرایطو کې یعنی د خپل شرایطو لاندې په ټاکنو باندې باور لري د خپل شرایطو لاندې په ټاکنو باندې باور لري او اوس نو زکه هم ز د یو آزاد او, ازا او مستقلی کاندید په شکل کې دغه قوم ځان کاندیدوم چې د انجنیر سره په وړاندې موانې دي او, او, او ماته انجنر سپدی حقلا یا یعنی مشوره نه درا کړي بله یو بل مسله چې تاسو د حزب اسلامي د حکمتيار څخه په مشري د اسلامي حزب ترهبري شورا او همدارنګ دي ځای شورا برجسته غړي غړي وي څنګه حزب نو ولي وته لې سبب یا دلیل پڅ کې وو ز حزب نو وته لای نه بلکې د حزب غا رسمي پوسټ ما په دغه خاطر پرې خایده چې په ولسم کې آزاد کار وکم یو <سؤال> أو... یو مسله چې د کمتیار صاحب زوی په خپل پانا کلیک لري چې ویلي دی تاسو په افغانستان سره هیڅ پرخیدہ ویلي چې خپل استیفامه لګیلې دا ورته ما سره افغانستان دې ما هیڅ افغانستان نه درلود ما د ورون سره په تفاهم د حزب د اجرایی دي ورون سره په تفاهم او د هغه ته ما داخینهات ورکړې دي چې زبا ډیر وخت مې په اسلامی کې تیر ده او اوس هم د حزب غړیم خو د حزب د رسمي د پزایبه ز ا د ایملی او لپاره کار وکمل ایا د حزب اسلامي مرامنه او هدفوس منې د حزب اسلامي مرامنه او اهداف مقدس اهدافي زي منم هم ما فکر نکوي چې هغه اهداف چې حزب اسلامي لري تفغانستان اساسي قانون سره ځیني مسایل په پټکر کی وي څنګه هم مرامنه منې هم انتخابات منې تاکید شي د دی حزب اسلامي په اهدافو کې انتخابات شتا اصله وجود لري او ته قوانين او د سق قانوني موانعي د حزب اسلامي دي منشور او مرام سره انتخابات نه لري او دا یو من له شوی حقیقت بله آیا انجنیر گلبودین حکمت یار اوس هم د امیر پتو ګمنای ز انجنیر صاحب محترم انجنیر صاحب حکمت یار د حزب اسلامي دي زعيم قائد او امیر په صفت منم اما فکر نه کوي چې د امیر اطاعت واجب ده کله چې امیر مخالفت لري انتخاباته سره او د انتخابات وایي چې د ناټو الیکوپټر لاندې د سر ډول انتخابات دي څنګه بیا اتحاد کوي چې تاسو راځي ودل تزان کاندید وایي زه زکه هم د یو آزاد او مستقیل کاندید په صفت ځان کاندیدوم او هغه ته احترام لرم او امیدم دا, دا چې کوشش وشي چې د انتخابات شفافي او منګ دیو شفافو انتخابات خواته لاړ شي بالې اوس تاسو انجنیر ګلبودین حکومتیار دی او مجاهد په توګه پیژنی کې نا غڅ چې د افغانان حکومت یازینی کسان چې کاندیدان دي چې دی یو جنگي مشر په توګه پیژنی ز انجنیر صاحب حکومتیار نه یوازې د حزب د امیر او په صفت پیژنم بلکې په د ملک په ساته هم راي او ځای او یو رهبر بل کوملار چې انجنیر ګلبودین حکومتیار اختيار کړي ده درسته لاره ده انجنیر صاحب حکومتیار چې کوملار را اختيار کړي ده هغه پاغي کې د یو تقسیم اوقات مطابق د خارجي قوه وتلدي په افغانستان کې یو شفافه ټاکن دي خو درسته د دا خپ دریز ده اما سټس په نظر د لاره درسته ده صحیح لاره ده کنه دغه لاره چې د انتخاب کړي زوائم چې زم د دې لپاره پنځلس زر راغلم د هیئت په راس کې او دغه وړاندیزونه ما راوړيدي چې دو معقول تقسیم اوقات ل لاري خارجان به او زی معقول او عملي دا خص خس... دا خصم اوقات للارې دا خارجانت بدل ت باید پاتنی شي شفافي ټاکنې و شي په ملک فساد باید نوي نو دغه دیغه اصولو دي دی د دې سره سره توافق لرم بل حکوملاره با... چې اوس دوی انتخاب کړ د پرتل دینه چاغه چې دوی ودان دي کوي یعنی جنگ دی فکر کوی چې دا درسته لار ده انجنیر صاحب حکمت یار د جنگ لاره نه د انتخاب کړی همشره انتہائی عملي چې و شو حزب اسلامي مسولیت په غاړه باندې واخته تا جنگ آمی... من خو جنگ دینو بیا زین زینو کې چې بریدو نه کېږي ځب اسلامي مسؤلیت په غاړه باندې اخلي اسلامي نمایندګي خومات تاسو ته ژوند کوم رسمي نمایندګي غوښنه نه لرم منظورم لار چې کومه لار چې جنګات اقتیاط جوړوي لسم چې انجنیر صاحب حکمت یار او حزب اسلامي هميشه دغه انتهاري حمله رد کړيدي او په دعام او خلقو وژنې رد کړيدي په مساجد او مدارسو کې چاودني رد کړيدي دا بار بار ویليدي اما کوم انتحاری بریټ چې پر د کابل په شاشه یې سیمه کې و شو مسولیت انجینر ګلبودین حکمت یار ډله از اسلامي واخسته چې پغه کې ملکي او پوزی دواړه کسان و جل شو چې کمزای کې ملکي کسان و جل کیږي دغه مخالفت زه هم ځام کوم او مخکې انجینر سابم کړي ده او دغه از اصول دی بله اما کې انجینر ساب ګلبودین حکمت یار لا درست او شهید تاسو ماغه مني په اولت نبیل شوی یاست دا ګلاره خو بي لده تاسو خو بي لاله اختیار زه دې هم نه نهم بلشوي بلکې زه دلته د سیاسي کار لپاره د خلکو دوال لپاره مداله غوړه کړې دي یعنی تاسو د افغانستان اساسي قانون منه زه د افغانستان اساسي قانون په چوکات کې انتخاباته تضم خو کوم انتخاب شم د افغانستان په اساسي قانون کې تعديل تزئید او تنقیز غختون کې یم بل خغلې الهلالي دا په دې معنی نه چې دغه اساسي قانون صرف په استفادی تاسو ځان کاندې د وې انتخاباته تزی او کچيري وګټي دغه قانون نه په ګټي خسن یعنی نظام چپا کوي نو نزام نه چ پکوم په قانون د سند چې د الف نتریا پر ټولو غلطه بلکې د پارلمان غړي دا وایي چې په قانون کې تعدیل پکار <میم> دی کوم ماده نه چې تاسو په نظر باندې باید تعدیل شي د دنیا په د دنیا په قوانینو کې تعدیل راځي قانون باید مطالعه شي متخصصین باید مطالعه کړي او بیا پارلمان ته مجمع ته لوی جروګی ته قانوني هغه قانوني مجراوی چې دي اغوی ته وران دي شي د غوی لپاره دې کې باید تعدیل راشیدا کوم یو یو غیر شرعي غیر قانوني کارخونه ده بله مشخص ماده دې استاسو په نظر چې تعدیلات یې ضرورت دې دل کې یو باید تعدیل شي زه هم چې دا قانون دې سر نه تر پای پورې د متخصصینو له خوا مطالعه شي په دې کې تشکیلاتي مسایل دي قانوني مسایل دي حقوقي مسایل دي دا ټول باید اوسړل شي هغه چې قابلیت تعدیل وو انه زمها په نظر نه بلکې د متخصصینو علماو او د شورا د لوی جرګې په نظر باندې د کی باید تعدیلات راشي بل ویل کېږي ار کس چې ځان کاندیدوي یو مشخص اجنډا لري یا پالیسی استراتیجی جوړه کړی ده ستا استراتیجی د لپاره څه ده کو دی دی کوم شرایط سره څه ډول انتخاباته زې یو ګډون کوي انتخاباته کې زوایم چې زو د دې یو امید سر اعظم چې په انتخاباته کې ګډون قوم او کاين انتخاباته مې وګټل سياساتو پاليسي به معول داوی چې د دا افغانانستان کې څنګه سوله راشي سوله ترجیح لري او دوم ترجیح داده دا چې افغانانستان ملي یو والی وحدت ملی متحقق شي او دی یو ملی یو والی لاړ شو درېملاره داده دا چې باید د اسلامي نظام د غث نظام چې پاغي کې د هر فرد فرد حقوق محفوظ وي د غث یو نظام مونږولرو او هم د وطن ترقي او پیشرفت تعلیم او تربیه د خزینه او نارینه ول لپاره دی نړيوالو سره او د غونډیاو سره د متقابل احترام پروهیا خې اړیکه دغه سي چوکات کې به موږ ان شاء الله خپل پروګرام بیايو بله تر اوسه پلان نیولې دی ماونین مو معلوم دي چې څوک به اساس عمرستی اعلان وي په انتخاباته کې ا عرض کوم چې په دې حق لمن خپل کار پیل کړي دي لا تر اوسه پوري نتیجه ته نه رسیدلې چې تاسو ته دغه نمونه واخله بله آیا تاسو ماغه ترکیب په نظر کې نیسې کوم چې د یو سنت په ډول باندې په افغانستان کې خودل شوې دي چې کړي جمهوریا کاندید پختونوي اول ماويني تاجکوي دويمي هزاروي یا هزاروي یا ازبکوي ماغه ترکیب سره وړاندې کېږي کانه تاسو بل رقم متاسفانه چې دا خو دستور په افغانستان کې رانغه باید د ظرفیتونو په لحاظ باندې باید خلک حکومتي دغه تمام قائد نوول شي وي خدا غيو دستور راغلی دی د دې لپاره چې خلک اوس په دې باندې امختشوي دی, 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 دی. خودل تا صرف یو دانه دی دلته تاجک ده او پښتون ده او هزاره ده بل ته داسې دلته دلته دلت تاسو ګوره چې تور اوزبک تورکمن تورکبار خلک هم موجود دي دې ټول په نظر کې نیول سر به یو تصمیم نشم بله کوم اختلاف چي دي بل حزب اسلامي په منس کې دي د خاغلي ارغنديوال په مشرۍ د تا숩 کوم نظر باندې ګورئ د محترم ارغنديوال سره په مشرۍ کې دلته تنظیم د حزب اسلامي پونه موجود ده, ده, ده او هغه په دواخره کې د جماعت اسلامي سره یو تړون هم کړی ده بله خو هغه ډله د غي ډلې هغه خپل مرکزی شورا هم پدې پروا موافق نه دی چې دوی د جماعت اسلامي سره د توافق کړي ولی حزب اسلامي یا په خاص توګه د انجنیر ګلبودین حکمت یار په مشري باندې حزب اسلامي په ډلو او اشخاصو باندې ویشل شو دلیل تاسو پڅ کېوینې آیا انجنیر ګلبودین حکمت یار د اصل دلکیږي چې یوازې سو کسانو سره پاتې دي نه ما مخيار وکوه چې حزب اسلامي یو حزب د افغانان کې لکه د طالبانو تحریک یو تحریک د مشریم الله عمر د امدا سي حزب اسلامي په اصل کې یو حزب دی چې مشري حکمتيار سي ما کو ولی... دوه او فوته وګرو هغه کسان چې دلته په کابل کې دي هغه وایي چې من خغه حزب اسلامي نه بیل شي ویو خغه له حکمتيار و ایجاد ما ستازي نه دي حتی دوی ته وایي چې د حکومت یا د امریکایانو سره همکارۍ باندې په بل ډول باندې توره نه وي تڅنګ یو حزب اسلامي دی حقیقت دا دی چې حزب اسلامي یو دی اګه به د افراد مبارک خبره کوي حزب اسلامي ډير لوی حزب د پټولو ولایتونو کې پټولو تو قانونو کې موجود ده ز دغه حزب اسلامي خبره کوم چې دغه حزب اسلامي امیر امغه یو ده امغه حکمت یار ده د چي دلي جوړ شوې دي دغه دلي خمه خا د حالات دغه سی ایجاد شول د مداخله دغه وشوي چې نه تنه حزب اسلامي بلکې تاسو جمعيت اسلامي ګوري چې په څو ګروپونه وشل شو اما په اخر د کار کې هغه بیا هم یو دی یعنی مشرتر اخره پور یو کس پات شتورتو پور چبو وشل شو اما حزب اسلامي په ډول باندې وشل شو دی او کوم حزب اسلامي چې خاغه ارغندوالي مشر کې وي هغه وی چې اصلي حزب اسلامي زموک دی چې افغانستان په دلي وزارت کې سب او راجستر دی هغه وی چې په ل حزب اسلامي سب تا راجستر نه دی رسميت نه لري په افغانستان کې یو په حکومت کې د سب ته دوه خبره ده یو په ملت کې د موجودیت د حقیقت خبره ده که مجلس اسلامي چې په ټول ولسم کې په ټول ولایتونو کې موجود ده اقداغي امیر حکمت یار سپته او هغه ته حزب اسلامي ویل کیږي بله ولی موږ حکمت یار سپته قنعت نه دی ورکړي یا ولی په دې ونه تواني چې حکمت یار سپته قنعت ورکړي ستاسون املاتړ ورکړي د غوي پاسازي ټوب کابل تراشي ځان نوم انکړي یا په خپل دې ګډون وکړي ولی انجینر سپ لکه مخخه چې ما عرض وکوه یو زایم دی او قائد دی اغه خپل خبال تصميم خپل نيسي او په خپل مسالېو په خپل خپويږي بل فکر آی فکر کوم چې خاغه لیکمتيار شخصي تصميم نيسي هیڅ اجرایی شورا یا رهبری غړي ورته ارزښت نه لري حزب اسلامي یو اجرایی شورا لري او دغه اجرایی شورا غړي لري او هکمتيارسب چون په دغه حالاتو کې دی چې هميشه ورسره په تماس کې نه دی خو چه پا، پا ممکن شي ورسره مشوره کوي بله تاسو هدف فللت څه دی چې ځان کاندید وای لوې هدف مو څه دی د لپاره زما هدف دا ده چې لکه مخکې ما څرګر وکړو چې ملکی سولې راشي ملکی یواله راشي او ملکه دغه سلاري او چارې ولټول شي چې د خارجي شتون نه منغ خلاشو د خارجي निजामي شتون پاتور شي او هم سولې راشي او مخلص مخلصانه خبري وشي دي طالبانو سره او دي دینورو سره زه کوم دې ته اريو او کوم دې ته ضرورت لرو بل هم فکر نه کوم چې ری تاسو وسام خپل حکمت یار د امیر په توګه منئ په خپل انتخاباتو کې ګډون کوی چیرته بریټ کیږي او مسؤلیت حزب اسلامي اخلي بیا هم تاسو ته تا غوت نینول کیږي زه د حزب اسلامي رسمي مسؤلیت نه لرم د اجرائيه غړینم د یو آزاد او امیدوار په صفت زانتخاباتو ته زم او هر مقاله چې په خغل حکومتيار د امیر په توګه مانی په دې معنی چې بیا اطاعت نه کوي نو خلک چې د امیر په توګه مانی مجبور دی او واجب دی ورپنځ بای ته اطاعت وکړي انجنیر صاحب د امير د حزب اسلامي د امیر په توګه منم او زه یقین لرم چې یاره زان د امیر په توګه نه مانی نو زه د حزب اسلامي د امیر په توګه منم او اوس زه د انتخاباتو ته د آزاد کاندید په صفت زم د حزب چوکات کې ز بیا حزبیم دی حزب, حزب غلا يم او يم ولی په حزب کې رسمي دنده ز نه لرم نه وړه نه غټه بل خو روسل دی هم خغل انجینر ګلبرین حکمت یار خپل مشر غني او کنه زو انجینر صاحب حکمت یار ما مخکې تاسو ته عرض وکړ چې د حزب اسلامي مشر دی او د وطن پر ساتګه دی او رهبر زاین پر ساتګه ورو یعنی د ځان مشري نه غني نور ضد د انتخاباتو ته دیو آزاد کاندید په صورت کې رواني بل یو په ل مسله خغل انجینر ګلبرین حکمتي افغانستان یو شغل شوی هواد کړي تاسو ست تعریف لري افغانستان تخل. تاسو خپل فکر وکړئ یو ملک هوا هم د بلچا پلاس کی او د یو ملک زمکه هم د بلچا پلاس کی او د یو ملک عادي او انکشافي بودیجه هم د بلچا پلاس کی د یو ملک د پولیس او د اردو معاشونه او یو بل څو ګر کوي نو زمون استقلال او ازادي تر سوال لاندي رازي کوشش بدا كوي چې د عمل په خپل خپودريګي خپل اردو لري او منابعي منګه اقتصادي منابعي پیدا کو او دي خارجي نظامی شتون نه خلاصو ولی دي خارجيانو سره همکاري دي نړیوالو سرکار او دی غو صناعت او ترقينه استفادہ دی غو تخنیکنه استفادہ دا ژوند یو برخه ده دا په کو د دنیا یو ګلوبل ویلیج ده په دې کې ژوند کو مونږ ځان نه د چین دیوال نه تاو مونږ د ټوري نړیوالو سره اړیکې لرو بل کل چې د یو هیواد ته هواز مکه معاشات هرڅ د خاريان په لاس کې وي او تاسو و او اس یعنی تقریبا هرڅ د دوی په اختیار کې د اشغال شوې ده په داس یو هیواد کې څنګه تمه لري چې آزاد او د لانو انتخاباته شي تمه لرو چې آزاد انتخاباته شیلکاسنګ حکومت وادي ور کوي خو زه په خپلام یعنی دا اطمینان تاسو نشم درکولای چې دلته به آزاد او شفاف انتخاباته ترسره شي او یا ټول فضا ام دی ته جوړ نه ده چې دلته به آزاد انتخاباته وي امه دی انتخاباته نه مخکي خپل وړاندیز کسم خپل وړاندیز کوم نه زما خپل وړاندیز بدای شباید د ا طالبانو د اسلامي تحریک د انجنیر صاحب حکمت یار او د دې حکومت د دې حکومت نوو مطرح او اطراف د دې په ګډون یو دوکلن موقت حکومت جوړ شي او په دې کې طالبان او هغه طرف یا پخپله ونده واخلي یا د غوي موردی نظر کسان راشي او اومه مې آتش پس اعلان شي په دې ملک او بیا د وقاله کار د سولې لپاره وشي د سولې د پیری کې پیری دونه بعد انتخاباته شي ما زما انتخاب کوي زما د کسوغ واوري زما انتخاب داده خو چګورو دغه د اړ یو ورځ نږدې کیږي تقریبا د یک شنبه پورز اخیری ورځ د د د د ورځ سلور بږي چې بیت کاندید ور کړل شي کنه کار ما څوغ واڑی د ما ویلند زوائم چې موقته حکومت خو دې اټول او اطراف په توافق د طالبانو او د انجنیر صاحب د حکومت د ټولو اطراف او دوه کلن کار د سولې د پاره دغه کار چې او او آتشبس چې جنگ بیاني ځکه چې جنگ, جنگ په صورت کې سولې نه راځي سولې راشي او خارجي شتون بیا پېتور شي کی انتخاباته تلاړ شو خل ار داد دا دا. بله مکه تاسو اشاره وکړه چې حکومت مرام یا هدف چې حزب اسلامي لري دغه د پلیکول لپاره د خبر لپاره 15 لزلی تاسو کابل ته تګ را تا کړي دي دلته د ښاغلي حکمت یار زوی ابو رحمان حکمت یار لیکل دي چې پاغه تګ را تګ کې تاسو سره انجینیر گلبدین حکمت یار موافق نوو مخالفت ادارلوده آی وخت ته دم دي ډول ده زه خپل دا ویم چې انجینیر صاحب زوی دا خزما ورارده او دا ډیره کشر حلقه ده دا لمسائل او اطلاع نه لري زه هميشه چې کابل تر اغلایم دی اوه ات پر اس کرا غلیم او ما سره دی انجینیر صاحب زوم دیر محترم مرور ډاکټر غیرت بهیر به موجود وو هغه برا سره او هغه په قزایا او ډیر پوی ده او مونږ مونږ سره بلی کلی تر هوا دا سه ترها چې د حزب اجرایی بوم پاس کړی وو او انجنیر سره بوم پاس کړیو بلی صرف فکر کوي چې انتخاباته کتر اخره پورې درېږي کنه تری وخت پورې درېږي یا کوم کاندید ته بياتېږي ولزه قطعي تصمیم لرم چې د آزاد او مستقيل کاندید په صورت او درېګم او تر اخره پورې ان شاء الله نشا تکیږي بله د کمپاین مصرف ومڅوک ورکی وي د کمپاین مصرف زه په درسې مساریفو اتحاد نه لرم لکه د خلق په کومو مساریفو لګيږي اوس یو ملن افغانې خوبه تزامانات په توګه هم تعمیل کړی دا پیغام ل خپل جبه ورکی وي ا کله شي موږ سره څوک کومه کده د عمره مقدار نه ده دا اوسما کارټونه جمع کول ما په یو هفته کې 2 لک کارټونه جمع کړي یو روپی یو هبمانه نه پیور کړي حال کو پختل کې راغلي تاسو یقین وکړي چې زما په دفتر کې اوس دوه لکه کارټونه موجود دي دی وی هفته په دوران کې او ما په دی باندې یو روپۍ نه ورکړی لهيرات ته په تیاری کې خلک راغلي ما نه ټیکټ نه دا خسته زه د ورو نه ډیر مشکور یم امید چې پم دی چې زبې ما ته وټه ماچوي ان شاء الله زما یو روپۍ به د دی خلکو د یو نیم د دی د یو میليون روپو برابر وي رو په د اسلامي د پخوانی او سنی غړو مطرح غړو څخه تر اوسه پورې چا ویلی چې تاسو ملاتړ کوي یا تاسو سره دري دا به ټول معلوماتي چې زه رسمانه کاندید شم او هغه او متمنئ شي چې زه رسمانه کاندید یم تر اوسه پورې خبرې کړې چې په حکومت کې دی د حکومت نه دی باندې کسان دی کسان شي چې ځانونه رټواخل معلومات ماده ټول سره دا مسله خغل جوما خان هم درسره موړی کڅنګ دی ماده د محترم ورو جوما خان هم درسره ډیره خې اړي کوي دی او ډیر یو غانساندې خا... ډیر وطن دوست انسان دې او غا د ملک ته ډیر کارونه کړی او غسر زمما ډیر دوستانه او نږدې اړيکې دي بله ای ویل چې تاسو نملاتړ کوي یا خغلې فاروق وردګ ویل چې تاسو حمله کوي دا او نه په تاسو وکړلې شي چې هغه دمانه نملاتړ کوي کنه زه ولی دغه په نمایندګي دا خبر وکم بله راز یو بی... یو بل مسالې تاسو غوس نوماندو یا تاسو ویل چې چیرې ګټون کوي شي په افغانستان کې سولې ته کوشش کوي امنيتي تړون چې افغانستان او امریکا ترمنځ تر اوسه پورې پروت دی او ولکيږي چې باسر بندروان دی امریکایان ډیر زيات کوشش کوي چې اکټوبر میاشت کې باید افغانستان حکومت هغه اصلي کړی هم ولسمشل کړځه وي چې نه دا وایي جرګه تصمیم <applause> نیسی یا هم نووي حکومت سره لاسلیک شي کچې کچې دا لاسلیک نشي یو بل حکومت ته پاتشي تاسو انتخاباته کې ګټون کې شي آیا امریکا سره امنيتي تړون لاسلیکوي طرفداري است زو هم چې ډیر تړون لاسلیک شي وي دي چې د ملوکونو سره چې د شاسره مشورې هم نه دي شي او د دینه مخته او ستراتیژیک تړون امزا شو رئیس جمهور اوباما د شپې راغې او هغه امزا شو او زه خپل دوايم چې دغه تړون اول باید وکړل شي زه خپل نه پوي ګم دي تړون کې څه دي د تړون محتوايات محتوايات تر څو پوري چې واځي ده چې د اندیښنې وړ زینو کسان لپاره دی وی چې امریکا په افغانستان کې څو ډی غوړي ځوائم چې کدی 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 تړون محتواي دعوي کدی تړون محتواي محتواي دعوي چې زمنګ د اسلامي او ملي مصالح او خلافي او د دغه د خارجي نظامی دایمي شتون په ری کې وي د زمنګ په ضرر ده او د دې موادو قبلو بل اوس استاد زاريف دایمیشتون څه قصته د امریکایان خوبل تعریف لري هغه وایي چې دایمیشتون زمون 35 کاله 20 کاله د مونږ وایي دومره شته نو وردلته دا تړون وایي 2043 کاله پورې لاسلیکو چې هر څومره وي بي... چې هر څومره نظر کې د ریشي نظامیشتون بعد پایوممي زکه د خارجانو نظامیشتون د جنگ لپاره انګیزه ده زکه دا جنگ به جهاد بللای کیږي او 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 پدې ځبه خلک د پدې انگیزه د خلک به جګړې خواته زی نو ترڅوم رزر کې د لېشي نظاميشتون به په عمومي بله فعلاً چې کوم جګړه روان ده, ده،, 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 ده. ده؟ د جهاد د بغاوت د وسلوال پاسوند او ک ترورستي افکار دي کوم یودې زه دا وایم چې دا جګړه انگیزي لري د جګړه انگیزي به د اولې د لېشي او هغه څوک چې د د د جګړه غواړي او هغه ته جهاد وایي باید هغه خبره وورې د لېشي غوې خبره رادادې چې دلته خاريجانو نظامی شتون باید پاتور شي و دې راشيږي د غوي خبره رادادې چې دلته باید په فساد نه پاک یو نظام باید موجود وي باید موجود وي کدیوې خبره رادادې چې باید ټول قانون او لوسونه په نظام کې شرکت ولري باید اومنل شي نو زه دا وایم چې دا جنگ انګیزې لري دا جنگ عوامله لري هغه عوامله باید مطالعه شي او ورده لشي صرف دا کافي نه ده چته مخالف ته وایي چې بسرا شاسل هه پزمکه کیده او ماسره یو ځای شه دا نه د غوی خبره واوره د غوی معقوله خبره باید امنل شي خاغه لیکمتيار جهاد کوي د دې جنگ جهاد ته کنه تاسو بل ستاری فرق کوي دا خو یعنی خدا د چې تاسو خپل انجینر سره تر هغه وخت پورې چې تاسو سره وایي جهاد وکړو ز داوائم چې دلته کا خارجی شتون وی خارجی निजामي شتون وی او هغه خارجان د دې ملک د لپاره بد عزایم مول لري د ملک د منطقي دپار د خپل خراب مل... عزایم د لپاره استعمالوي نه د نیکو مسالې مسالې هود لپاره بیا په موږ ضروری ده چې یعنی دا کوشش وکړي چې د دې ملک نه اوزي بل یعنی تر هغه په پو وخت پورې چې تاسو حکمت یار صاحب سره وې جهادونو جهاد وکړو جهاد ما د دتوهوي چې زه د 80% به اسلامي کم او انجنیر سب د به اسلامي امیر دی خو زه د ټاکنو تم د مستقل کاندید په شکل ولاړم یعنی کوم حرکت چې خغل انجنیر ګلبدین حکمت یار په لکړه دی روان دی جهاد ته ما درته وې انجنیر سب حکمت یار 15 زله زر علی ګلیم او 15 زله په غي کې دغه څو نقاطو چې هغه د مازلي دي حل مسایلو په غي کې د جګړه او د جنگ مسایل نو یعنی کوم حرکت چې خغل حکمت یار په لکړه دی اتاتاس د رهبری شورا غړې وي تاسو پوجرات سره نشي ویلې چې دا جهاد دی نو زوائم چې دا یو حرکت غپیل کړي دي شګه صرف جنگ او جهاد نه دي بلکې غو د تفاهم لارم خلاصې کړي دي مونږ امریکایانو سره خبرې کړي دي مونږ د امریکای سفیر سره مونږ جان الین سره مونږ د محترم رئیس جمهور کرزي سره بار بار خبرې او تفاهم کړي دي کړي دي یعنی غا د سند چې مونږ د تفاهم لار تړلې دي یعنی جهاد کوي اما ترڅنګ تفاهم هم روان دي تفاهم روان وو او تفاهم با چراوان وی ډیره بخوي ستا سره لپاره شخصان جهاد نورپای ته ورسیده زت روسا پوری په افغانستان کې ناخوالی وینم خریجی شتون وینم او دا خریجی شتون او دا ناخوالی دا ټوله د دې جګړو بایس او عامل ده بلې یو وی په لوم څلې تر ازو خغل حکمت یار څو خمح کی اشاره کړي و چې کچیر بهرنی ځواکونه افغانستان څخه وځي همدارنګزین نور کړي وایي چې بهرنی ځواکونه افغانستان څخه وځي نو کېدې چې په افغانستان کې داخلي جګړه روانه شې فکر کوي تاسو چې خارجيان به وځي هم عدالت ویل کېږي چې خارجيان وځي نو داخلي جګړه به روانه شي زه دا وایم چې د خارجیانو شتون هم د جګړې باعث دی او دغه اوسانه متلاشی حالت هم د جګړې حالت ګرځیدلی خلکو اشاره هغه او یو مکلم ته کې چې په کابل کې تنظيمي جګونو وو خلکو چې هغه حالت به بیا رامنځته شي هر ولایت کې هر سیمه کې به وسوالي ډلې وي او مشران به په قدرت باندې جګوي دا اوسمتاسو غوړې چې حالت څنګه ده دا اوسمتاسو غوړې چې ان ای ایو حکومتي چارواکي د دوه بجو نه بعد لوګر ته تللی شي میدان وردک ته تللی شي اوس هم حالات د اسن دي چې د ملک نه جګړه شته او بالکل او سولې دے او آرامي دے اما خپل ګوی چاغه ور ډیر بتر حالت وی یعنی کابل کې کچا پ کچا جنګونو خدای نه خاصوي کې د شګس حالت رام وسي امید ده چې دا شنه وي او د دې لپاره باید افغانان د سپکارشي ملي یوالي خواته لاړ شي او موږ خپل هم د سولې او د ملي یوالي او کاروان سلسله شروع کړي موږ غړي لپاره یو کمیشن جوړ کړي ده ترڅو دغه ښې نه خالو مخ مخ نیوي شي بلې تاسو چې د ملي یوالي شوار ورکووي کله چې تاسو خپل هیڅ کې یوالي نه لري یو ورټاله دې غندېوال سره په مشرې د یو ورطاسو شخصن یا مستقله ټوګبندزان کاندیدوي حکومتيار سره لبلزنه وای چې زمو مخالف هم دې ټاکنو سره د انتخاباته سره نو څنګه بیا د ورطاسو ټوله افغانستان کې والی راځه کوي زه وایم چې ملی والی کډې شي د تنظیمو په چوکات کې نه وي د حزبونو په چوکات کې نه وي ملی والی ځانته یو شکل لري ملی والی ولوسونه دي, دي, دي. دي. خلک دي مشران دي شخصیتونه دي دا براتول <سؤال> شي یو نوې پروګرام به جوړ شي یو نوې کاروان به جوړ شي یو نوې تحول <سؤال> به جوړ شي او بیا دونه متعدد احزاب مخبهونې ولې شي پس ته غینه چې کله 16 واره میراغله د د احزاب د جوړښت لپاره به قوانين وځ شي او بیا به یو دوري احزاب په د مملکه نه دا چې اتیا احزاب په د مملکه فعلاً راجستر دي ستا سوزر انتهاری عملو په اړه باندې چې د هغه چې استاد سیاف ویل <سؤال> شي چې لن ور کوم چې یو زېفه دلیل چې کوران د کړي پدی اړه باندې په جنگ باندې یا مې تاریخ عملو باندې ستاسو درې څه ده زه خو زه خو مفتي نه يم چې تاسو تا په دې مبارک فتوا درکوم خو دومره ویلای شم چې مون باید هميشه د سولې د سټیج نه داسې خبري وونکو چا د جګړې خبري دي أما که حقیقت مخت... هم وي په اسلامي له ځوان دي باید وې نکړي باید موږ دا رغتيار چې داسې انتهاري عملیات چغی کی عام خلک وجل کیږي په مساجد و کیږي کی په مدارس و کیږي کی زمنګ په په بازارونو کیږي کی دا بالکل ناروا دي دا بالکل ناجایز دي بله ها دا افغانستان دی ملي اردو ملي پولیس او ملي امنیت څاکونو وجل روانه زه دا وایم چې زرتر زره دا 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 مصیبت باید پاتور سیږي دغه دی ملي اردو مړې هم یو افغاني ميرمنی تورزي دغه طالب مړې هم یو افغاني ميرمنی کور تورزي دغه افغاني ميرمنه 포シャレ샤ری زوب او دا کندکیږي او د دې زو امرې کدا طالب ده او کدا د ملی اردو افغان ده زو هم چې دغه انګلیزی باید ختم شي دغه انګلیزه باید ختم شي مونږ باید د ملي تفهوم ته ملي والته اور اسیگو بله د ټاکونکو خپلوا کمیسون یاد غوي په قانون کې داس شي دغې دي چې هر کس چې ځان کاندیدوي باید مجرم نه وي د خلکو پیوینو ولاسون سره نه وي یا نور مسایل چې بشري حقوق نه یا نور اورګان اور نه ستاسو د کاندیدو مخه ونی سيڅه بوکړي جواب مت ز... دی ورته زموږ جواب ده چې ما هميشه د سولې لپاره کار کړي کله هم چې د تنظیمنو منځ کې د دوه وی کلو نو کې جګړه روان وي نو ما د جګړې ځلارا نن دغه خبر کوم چې د افغانستان زو... پارلمان پیوډاول باندې وبخلو په دې غلاس ټولې کلمو چې د عدالت روان دي یعنی اسلامي په افغانستان کې جنگ کړي چې تاسو راهبری شورا غړي توپدلوي چې هغه مسؤلیت تاسو ترجیقي جواب مڅدای ورته زما جوابدار چې حزب اسلامي دغه سیو دغه سیو کار نه کوي ز خپل دغه سیو کار طرفدار نه يم او ما خپل د ثابته کړی دي چې زه زو... پاو دی وته ک امن غوړم سکون غوړم شعبدوله سکالنو کې حزب اسلامي پته کې بریث نه دی کړه جنگ نه دی کړه په بریث کې خلک نه دی وجل شي وي زوائم چې کا د حزب اسلامي بریث کړه وي خو د حزب اسلامي خلک هم وجل شي وي د اسلامي د اسلامي خلک هم چا وجلې پاو باندې هم چا بمباري کړه کغه د ځان دفاع کړه وي د ذات به له مسله ده ویل خاطه ګوره چې جيلونه ډک دي د حزب د خلکو نه جيلونه ډک دي د د د حزب د خلکو نه حاضرې ډک دي بمبارې شوې دي کورونه تباشوې دي بله او ځیني بریدونه چينتاري عملي شوې چې ملکی خلک پکې وجل شي تاغه ته مزاوات څه ده اغازه ناسم بولم اغازه ناسم بولم بالکل ده او مخالفه مسولیت بیا پچا باندې چي پړا آي د خاغلي حکمتيار پغړا د مشورې ماته دي انجنير صاحب حکمتيار نوم یادوي زه یعنی زه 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 وینم د هغه چا پغړا باندې دا پړا پړا چوم چې کم سړې دسي او زائته داخليږي چې پغه کې بي ګناه خلک وځني اغه زلمه کوم کې یی راځي خبر پړنه راځي مسولیت یو څوک اخلي مسولیت داغه په غاړه شونو کده خبر پړنه د حزب اسلامي له ادراس نه راځي ما بیا... تاسو ته مې خو جنن مخې مد ترته وای چې زه په حزب کې کوم رسمي هوډانه لرم ا تهمره وخت کې نو... چی حزب اسلامي وو پریخه دی حزب اسلامي نه دی پریخه بلکې رسمي هوډانه لرم چې دغه دی وا... رسمي هوډه چې پریخه دی تومره وخت دی وای په شفت تاسو ته زو د ټول مسائل تشریح کوي اگر رسمي وظیفه مو چې پریخه دی تومره وخت کې ما رسمي وظیفه چې پریخه دی یو کال کې بل یو کال کې هم دا لاس کله نور مسولیت خو کې خو تاسو شریکي هسته خراب کار شوی شریک هسته پکې ما ما تاسو ته او شیز په اسلامي چې خراب کار کړي کم خراب کار کړي د حزب اسلامي خلک چې وجل شوی دي د حزب اسلامي خلک چې نی جوبل شوی دي د کورونه چې تپاشوی دي دغه جرم د دي جرم ته ولې نه جرم نوولای کیږي د ولې نه جرم نوولای کیږي یعنی تاسو فکر کوئ چې کډ جرم مساله نور کسان دی یغونه باید هم پښتنه وشي زوم زوم زومم دا زخه بالکل وایم چې دا محکمې دایریشي دا, دا محکمې دایریشي او بالکل جنایتکاران چې کوم دي کاغه جنگی جنایتکاران دي او کاغه د دې زمو کوم مافیا ده او کاغه د د د د بنکونو لوټران دي او کاغه یعنی د د د د دولتي پیسو باندې مسخري کړي او کاغو فساد کړي کا اخلاقي فساد ده دا ټول د پر باید محکمي دایري شي او زه د دې طرفدار يم چې د پښتنو و شي بله بیا هم رازو کاندیدو مسلته موږ چېری ماونين نسی کپرته د مجاهد نه هم څوک وی وړ وی منه دې مرستیا لري ماون پټوګه زه وایم چې زه وایم چې زه خ... زما خپل چوکاٹ دادم زما چوکاٹ اسلام ده او افغان ده دا م چوکاٹ ده تنظیم م چوکاٹ نه ده تنظیم م چوکاٹ نه ده صرف مجاهد بودن م چوکاٹ نه ده بلکې افغان او مسلمان زما چوکاٹ ده د مبارزې او د فعالیت او د انتخاباتي کمپاین یعنی بل شرط نه لري پکې زه داد ز ز ز د لرم افغان وی او مسلمان وی اغه زما ورور ده اغه د افغانستان غټ کور کې باید او سیګي او غو باید غټ ژوندو کی هم اوس د ذکرې داسایل څومره مهمه دي ذکر ډېری مهمه دي د ناري نو ودي لپاره د خزينه نو ودي لپاره ډېری زیات مهمه دي او باید دا اوس هم زده کول پلار کې موږ ته لاس تر ورنه نه وروه په خبره تو کې د خزو حقوق ته پم دې سرګه ګوري چې فعلاً ورته قانون حق ورکړي کې محدودوي ز ز ز د خزو حقوق ته د شریعت ل درچینه ګورم د شریعت خزو ته دونه حقوق ورکړي دي شدا اوس هم دلته غپل شي نه دي کوم حقوق چې شریعت اسلامي ورکړي دي اغه حقوق باید خزو ته ورکړي شي چې اوس نه دي ورکل شي بله ورسته له انتخاباتو کې چیرې ګټون کې شي آی افغانستان شریعت نافذه وای ز پ افغانستان کې دا سه اغه اسلامي شریعت نافذوم کوم کې چې د فرد فرد افغان حقوق التساطل شي وي تاس مين شو بله کوم خبره چې طالبانو کول چې موږ شریعت نافذ کړي همغه ډول شریعت پنافزه وي زه هغه شریعت زه زه, زه شریعت د د احمد محمود پسترګ نه ګورم شریعت هغه شریعت چې په قران او سنت کې موجود ده هغه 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 په لیکدل غواړم په خو د افغانانو د فرد فرد حقوق ضمانت به پغي کوي هغه هرڅوک دی بله په دې وسني حزبونو یا ائتلافونو کې چې ائتلاف وکړي چا سره به وکړي ماده رس په ایتلا فکر نه ده کړی یعنی هیا نه کوم کاندید ته تیريږي یو غوړ کوم کاندید درته تیر شي چا باندې مخه خده ماده دی ډیرو کاندیدانو سره کتلي دي خو بل اخر ماده تصمیم نه ولای دا چې په خپل کاندید شم او دا د د د مبارزه ز طرفه پوري ورسوم او اوس په پوري په دې ما فکر نه ده کړی چې ځبل چا سره ګټکارو کم یو پښتنه غوړ بیا تکرار کوم تاسو دا خبره به تومره لیدونکو ته زمونږ چې د امریکا ګوري د قنعت وړ ویش تاسو وایسته تاسو په حزب اسلامي کې یاست انجینیر گلپدین حکمت یار د اسلامي حزب امیر منني هم تاسو په مستقلیت وغزان کاندیدوي ایا دا یو لیدون کې تقنئات ورکووي بالکل به اډ ورکی حزب اسلامي یو کور ده او حزب اسلامي یو کور ده سړی په کور کې ووسیږي افغانستان یو کله ده دا کور امشاپه کلی کې وي تب دې کلی سره گزاره کوي تب دې کلی سره غټ ژوند کوي تب تب دې کلی کې اوسيږي ته د خپل کور نشم محدود ولای چې صرف پپ یو کور کې اوسيږي نو زه نه وایم چې صرف په کور مده خو زه به په کلی کې اوسېدل غواړم او دا کلمه لوی افغانستان ده ستر افغانستان ده tarihi افغانستان ده هي په اسلامي دین غوړو چې خپلو سایتونه کلی کې دیجیتال ست شهرت او عزت ازب اسلامي درکړې ده او نن وې تاسو د دې حزب اسلامي نه پیوډول باندې بغاوت کړي دا خبره مې نه ما د حزب اسلامي د بغاوت نه دی کړې زما دفتر اوس هم د حزب اسلامي د کسانو نه ډک دی. دی او مات اکثر کارټونه اکثر اکثر کارټونه چې د اوس را رسول دي د حزب اسلامي مجاهد او محترم او غړو را رسول دي او زه یقین لرم چې عامه لسبه مجاهد ولس خصوصا د حزب اسلامي افراد په ماته راي را کوي آیا فکر کوئ چې نور حزب اسلامي یعنی انجنیر ګلبدین حکمت یار نه دی بلې د حزب اسلامي امیر بار بار مویل مو چې انجنیر صاحب حکمت یار ده بل امیر مونږ نلټاکلې دغه سټاکنې په حزب کې نه دي شې په حزب کې د ټاکنو لپاره امیر ټاکل کېږي حزب کې ټاکنې نه یې ترسره شي نو ځکه هم حکمت یار د حزب اسلامي امیر ده ډیره مننه کوم ښاګرد ته شکره کوم اډان ډیره مینه باندې ستاسو لیدونکو نه هم مننه کوم چې تر دې دوه مونږ ملتیاو کړه تربیه دښته برامه